بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم منوالو اقبال مسلم او د کله کله نزارو د قدرتونو سره حاضر یم. دا نن چې کوم موسم را جوړ شوی د ګرچې پر تصویر د اسمان کې د غوریزه تورې سپینې خړې او په دې کې بیا د اسمانه ګرلار او بیا سندریز اوازونه د مرغو بیا په کې زمونږ ورو روانه ګړې چې کوم دی نه دا دی د غر نه راوړو او دغه شان په کې بیا ګرچې پر ازه چې په دې لار روان یم چرګان او د مرغې مهله راځي داسې د هغه اوازونه زه محسوسوم او بیا دغه ښکلې اوبه چې را بهیږي دغه دغه ښکلاګانې نورې هم سوا کړي. بهر کیف نن دا موسم نه تر ډېر زیات ښکلی ښکاره شو، هره ورځ ښکلی موسم وي، ژوند ښکلی پکار دی. نو ډېر خوشحاله شوم او ډېر وزیرېدم چې الله دغه شان موسمونه دي هر کال وي، په هره ورځ دی وي، په هره میاشت کې دی وي، په هره هفته کې وي، چې د خیرې امنی او د خوشحالۍ وي. نو ګرچاپېره اسمان بابا ورته مونږ وایو کنه، اسمان بابا مونږ ورته وایو چې کله ماشومان نو هغه ګرلېږي او تاسو ګورئ ډېر غټ خوند کوي. دا ګرچاپېره نه کنه، دا ورځې تاسو یې نه مسره یې نه، دغه نو ډېر غټ خوند کوي، ډېر غټ زه ډېر غټ خوند اخلم. نو ما د دې سره ډېر یادونه هم وبسته دي د بچپن. نو الله پاک دې وکړي چې دغه موسمونه د ښکلاګانې د دې ګرد نړۍ دپاره هم ټول عمر لم دغه شان وي، ښکلي وي، ښایسته وي. نه مینه والو د خپل ځان به خیال ساتئ، دغه وختونه ځان سره سیف کوي، د دې سره انسان ته ډېر سکون میلاویږي. او په خصوصي توګه دا چې دا ټول موسمونه کاغه ګرمي ده، یخنی ده، سپرلی دی، خزان دی، هر څه چې دي دا ټول الله پاک د طرف نه دي. په دې کې د الله پاک د انسان لپاره یو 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 ځان ځان له خیر اچولی وي. نو موږ به شکر وباسو، شکر الحمدلله. یو ځل بیا دغه د اسمان د ښکلې نظارې او ګرچاپېره تاسو وینئ، ډېر غټ خوند کوي، ماته ډېر غټ خوند راکوي. دغه ورځ چې لږه توره توره وي، لږه خړه خړه، او اسمان پکې ګرلېږي او د باران امکانات وي، نو تاسو ټولو ته ډالۍ، خوشحاله راته اوسئ. سره د ښکلو سندرانو اجازت غواړم. د لوی الله په امان.